بسم الله الرحمن الرحیم. په ننني شعرونو کې رحمان بابا د پښتو ژبې صفات بیانوي. د شعر په آخرني بند کې وایي: زه رحمان د پښتو ژبې عالمګیر یم. زه رحمان په پښتو ژبه عالمګیر یم. ډېر خوږ شاعر دی ملګرو، نن ورته غوږ کېږدئ. کمی څوک په فقیرۍ شمېري فقیر یم، کمی څوک په امیرۍ شمېري امیر یم. د دلبرو صدقې لره یې غواړم، هسې نه چې په دنیا پسې زهیر یم. د خرقې خدمت مشکل دی او که نه وي، زه هردم و دغه چارې تاخیر یم. هم پند اخلم هم پند وایم هر چاته، زه د ځینو یم مرید د ځینو پیر یم. په هجران کې خیال د یار را سره مل دی، په زندان کې د یوسف سره اسیر یم. په خندا کې مې ژړا ده لکه شمع، له عالمه پټ پنهان د ځان په ویر یم. ازادي تر دا په هر هور ته بله نشته، چې بندي د یار د زلفو په زنځیر یم. چې همیش په غوږ نارې د هجران اورم، رحمان ځکه د خپل یار مخ ته زهیر یم. خوشحال و دولته مې غلامان دي، زه رحمان په پښتو ژبه عالمګیر یم. مهرباني جي دا اشعار د خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. الله خوشحاله